وس پویا شو او خيار شو په احترام کړي کې ګرځي خو بدنام خسه بدنام او نو بدنام کړي کې ګرځي وس پویا شو او خيار شو په احترام کړي کې ګرځي خو بدنام خسه بدنام او نو بدنام کړي کې ګرځي پنن سبا کې دا سړی وټونو ته ولاړ دی نو لاس یې برکړي په سلام کړي کې ګرځي پنن سبا کې دا سړی وټونو ته ولاړ دی نو لاس یې برکړي په سلام کړي کې ګرځي خغه خو ستا په مینه کې په خوان عادت شوی خغه خو ستا په مینه کې غلام کړي کې ګرځي یو ډېره مننه یو ماشوم دی مجبورې مسافر کړي یو سړی دی چې جناب جناب آرام کړي کې ګرځي او غزل دی چې نه مې تره ته حاجت شته او نه یې زوی ته دښمني ده زه یې کولی شم په خپل سر نه مې تره ته حاجت شته او نه یې زوی ته دښمني ده زه یې کولی شم په خپل سر زه پښتون یم په باډر چې کله ودرېږم په تلې مې ورته یخي وي اول سر زه پښتون یم په باډر چې کله ودرېږم په تلې مې ورته یخي وي اول سر تا له خوب پر یخمې بستر کې نه وزر وده شم ما چې کې خود پسنګل سر تا له خوب پر یخمې بستر کې نه وزر وده شم ما چې کې خود پسنګل سر بیا به یو سړی خو زړه خنه کې غلا ته خو کپرې کو په توره ده یو غل سر مننه بیا به یو سړی خو زړه خنه کې غلا ته خو کپرې کو په خو کپرې کو په توره ده یو غل سر خیر اخیده دا زمونږ د وطن خال له خیر اخیده دا زمونږ د وطن خال له د تنې سره راوړې بدل سر ډیر زیاته